رحیم مانم عبد الله نصیر خان دے ز پ کی پی ایم ڈی کی دی پی آئی ٹیکنیشن مخفل میڈیکل ٹیکنیشن کر دے موسر د سہارا وی پی ارگنائزیشن صدر موجود دے او دا د مونگ غد سہارا وی پی ارگنائزیشن ارگنائزر دے نن مو سنگی توس تا معلوم دے س پ ٹولی دنیا کی ایوا کرونا وائرس مو پ شکل کی وا بورا غلی دے نو دلتا چونکی مو کرم ضلع نا تعلق سو تو ستا اوس مرجر شوی دی پ کی پی کی دلتا بجلی سہولت نشته دے خلق او تا اویرنس یا ٹی وی وغیرہ ول گئی یا خبرونه ول گئی مو خپل مدد آپ کی تحت بندی یو ہینڈ سینیٹائزر 13 ساغه کی مو سرا اوب لگی گی او ڈیٹو لگی گی او اسپیرٹ لگی گی ایلوویرا او گلیسرین ایلوویرا گلیسرین مو دی تو پارا ور کی چاو چونکہ سے الکول دی دا سکن ڈرائی گئی دا دا سکن ڈرائی دو پارا سے مو سکن خراب نشی اگر کی مو ایلوویرا او گلیسرین میس کو نو دا تو سکور کی ډیر پاسانه 13 وای شو دی باندې ډیر کم خرچه رسی بازار کی چون کی دا شون شاٹا دی په 1000 په 1500 500 روپے ملای گی دی باندې تو سو دونیم سو نه زیاته خرچه نه رسی دا کور کی ډیر پاسانه 13 وای شو تاسو اول بو تاسو برا وخه خې صفو بو تاسو فټاولی یا غنا بعد بدی کی ډیټور مکس کی 50% ډیټول بدی کی مس کای دی کی الکو والا ہوتے ہی ډیټولا ہوتے ہیں تب خ صحیح مکس کی دیکھیے وہ 30% اسپرٹ ہو جائیں ڈیٹول اسپرٹ چوں کہ ساخت دا پستک بچائی ندی بچکولی نہ بچولی دوپہر مو ایلوویرا چھو ایلوویرا دا سکن دوپہر زبردست شاید ہے سکن پروٹیکشن کہیں بھائی 30% مو ورکے چھو مو گوڑو چھو مو سکن ڈرائی نش یعنی وچ نش اگر دو پارا مو گلیسرین ورکے ایڈ کھو گلیسرین دا سکن وچھوالی نا بچ گئی دا دا چھو شون مو میکس کھو دا مو سیل کھو مو ډیر اسانه سره هینڈ سینیٹایزر ته ورکو تو سودا ګورو دا هینڈ سینیٹایزر ته ورکو ار چې تمو دو سره وبو یا سبو نه شوړای دا تو سو واړو بتل کې وچو جیب کې وچو هر 15-20 منټ بعد تو سودی سره لاس مینځوي ان شاء اللہ تو سبھی مہاراج نہ بچ کے استعمال نہ بعد استعمال شیمو کلا مڑے خور بیا بس تدابیر کو اگر کلا تو سو ٹیکالا خرو یا نشتا کو اگر نہ مخ کی وہ تو سب نہ سر لسونا مینزو دیشی نہ بمو دیشی نہ پاس صفائی بو کو تو دا یو ورته استعمال دی شی کدا بار بار استعمال دی شی دا جوړ شلو سیل شو دا بس دا ختم شی دا بیا ڈسکارڈ کای دا بس دا ختم بیا بنا وای شی گلوز ای تو وچولی گلوز ای تو استعمال کی دا ڈسکارڈ کی ماسک وچای او مستر کو پروٹیکشن دو پارا چشمی ہو چاہیے صحیح دی بل سے خود تشتا ہو نا ایم اوم چشمی آو چاہیے پروٹیکشن وہ کی تو 80% دا تو سو کوائشی حفاظت کوائشی اور سرا وہ تو سو حفاظت نورا کا وہ لکا اکثر خلق مکس مصافحہ کئی مصافحہ بے سے ہوتی ما سر مصافحہ ما کا غیر زیادہ سنت تھے پورا سنت اب وقت دے سے کلا تو تپات لگی گی سدق سڑی نہ موت خاطرہ نشتو کچی تا تو پہ یہ سے دخ سڑی نہ مو نہ دی سڑی تا خطرہ دے دی سا مصافی نہ کوالی بندیا تو تنی کے ملے گی دا سنات کی رچی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لکہ سنگ تو استپات دے سہارا سہارا خپل منشور مطابق معاشرے کے ہر قسم برائے ختمہ کول اور ہر قسم بلائے حمایت کول من چونکہ صرف یتیم باندې کور کول نه دی لکه مو منشور کی اول والے یتیم دے بیا بیوہ دے بیا بے سہارا کسون دی صرف مسر آغا ندی مو معاشرے کی نور چمرا غلط کرن دی چمرا خراب کرن دی چمرا آغا جنریشن تا نقصان کیا آغو خلاف آواز مو اچھات کرے دے لکا نشی خلاف آواز مو اچھات کرے دے دیر تقریباً دا سی کرن دی چاہو با کی مونگ خپل آواز اچھات کرے دے اس چونکہ دالتا پا دا ٹولی دنیا کے انٹرنیشنل لیول باندے اس پاکستان تا ہمرا والا تو اس دا ہم پاتا دے کرونا وائرس نو آغا مطابق سرا چونکہ مخالف دی آغا سرا دیر احتیاط نہ کئی نو مونږ دا یو آگاهی مهم پروگرام شروع کړی دی چې مو خلکو ته دې دا هغه باره کې مو آواز ورسوو چې دا یو
ډیر خطرناک هغه دی مرض دی او د دې لپاره احتیاطي تاسو خپل احتیاط ډیر ضروری دی او څنګه چې دغه نصیر به تاسو ته وخیله کوم دغه مو شای تیار کړی دی دا لکه بازار کې ملوېږي خو بازار نه هغه دومره معیاري نه وي مونږ داسې هغو کوشش وکړو چې دا شی په خپله تاسو کور کې جوړه واشو او دا شی سټنډر هم ښه وي دا شی تاسو که تیار کړو نو خپل کور کې استعمالولو لپاره به ډېر ضروري وي دا څو ورځې ډېر ضروري دي چې تاسو احتیاطاً وکړئ دا شی جوړ کړئ او په خپله کور کې استعمال کړئ څومره چې موږ ته حکومت ګورنمنټ هدایت کوي هغه باندې مو عمل وکړو لکه څو ورځې تقریباً سبا پورې به بازار لاک ډاون وي دا د کې موږ لپاره پیدا